ګرانو مشرانو د انتخاباتو ماحول دی د انتخاباتو په ماحول کې هر قسم خلق تاسو ته په میدانی هر قسم خلق دعوی کوي وعده کوي دا تیر بلدیات چې نو زمنګ دې کلی کې یو کسان کونسلر ته یو ځوان ولاړو نو هغه چې په تقریر کوو خپلو خلکو ته نه ورته ویي چې زه به تاسو سره یونیورسټي جوړوم ولاړ کسان کونسلر ته او قوم ته به ویي زه به درله یونیورسټي جوړوم زه به درله ګیس راولم زه به درله د بجلۍ مسلې حل کوم غرض مې دا دی چې د آواز پابندي نشته د خبرې تلل نشته هر قسمه خلق برازي او هر قسمه دعوې به کوي پښتنو دا هغه وخت دی چې ځان ته تله مخامخ کړي او په ټول دا تللو کې چې را روان پنځه کاله ستاسو د بچو ستاسو د خورې خدمت څوک کولی شي په دې تله کې بیا وفاداري چې په مذهبي طور او د پښتو په اس تاسو وګورئ چې د وفاداری پټکو کم کم پوره رسي ځکه چې کوته یو سړي په ژوند کې وفاداري نه د یو سړي په دوست دستور کلتور کې وفاداری نی هغه به تا سره څه وفا وکړي هغه به بل سره څه وفا وکړي وګورئ چې آیا د وفادارۍ په تله څوک پوره رسي او که نه رسي د یو انسان ذات وګورئ چې یو انسان په ذات کې په ذات خود څنګه سړی دی یو سړی چې خپل کور کې څنګه وي دی به په حجره کې ماغسي دی به په ګاونډ کې ماغسي او دی به په کلي ولس کې ماغسي تاسو وګورئ یو نفر ستاسو د خدمت دعوه کوي هغه ذاتي ژوند کې څنګه دی ظالم خو نه دی د ظالمانو مرګری خو نه دی آغی خلکو سره خو جوند او ډله نه کوي کم خلک چې زمونږ د کور کلی د کوسو د امن د غیرت او د عزت دشمنان دي آغی خلکو سره خو ډله ټپله نشته کم چې د ټوپک په زور غریب پختون ساده پختون مزدور کار پختون
دي علمار پختون اغا پختون چه خپل جون تاریان دی اغا پختون چه ده خپل بچو دو وقت روٹه تاریان دی آیا دا امیدوار چه ستاسو ولار دی نو دا پا پرا جنبا دا کلی کم اڑخت خورسی او بیا دا ٹولو نلوی خبرا چه دا انسان ذات تبا گو رے دا اغا جن تبا گو رے دا اغا وفادارے تبا گو رے نو بیا دا اغا نخی تاو گو رے چی دے پا کم نخ والار پا کم مقصد والار پا کم ڈلکی والار دا کم پاٹین والار یا دا کم نظرین والار گرانو رونو کچری پختانه دا تلل کئی نوزه دا یکین سر ویلشم چه پختانه سنگ چه نور واضح ده داس زما خدای خدمتگار واضح دی داس دا خدای خدمتگارو کورنه واضح ده او داستاس امیدوار چه ولار ده تو خدای خدمتگار پکور که پیدا ده او انشاءالله کدا کدا ممبره وی یا دا ممبره نی کدا الیکشنی وی یا دا الیکشنی نی دام ایمان ده چه مرو دا مسلمانه پجامه که بزو سر جنده با انشاءالله پا مقبره بانی بلخواهو گوره لوٹی دی ما تا یو نظریاتی سڑیو خواهی دانن چه عمران نیازی پس هر سکی دیده دا ایمان تیر کی چیز پیدایشی نظریاتی طور دا سوباڑی والی اومو تر مرک پوری با دا سوباڑی والی ام زدر لی اجازت در کم پختانو شی ورکے ووٹ دا سر ادرے گی تو نمری مسلم لی کیانو تو نمری ستاسو مقابلہ کے انتخابات کرو دا گٹ مخی نو لی دلی دا گٹ مخی نو لی دلی دا مشران دا دیر سن خبر دی خوچ کلے مافیو گختاو تاسو لراغے سماو سمیات چیزو دیر کم عمرو خود تقریر چل نورتا پتر نیلے کی جوز ورزی ہو کن ورزی خور آگا وقت نورتا چه تاسو تے ممبر جوڑ کو دی بخپل عمل ہوئی انشاءاللہ نراروان زل چی پیشو چی دا وامین شل پاٹے بان سخت دا چی پیشو چی دا وامین شل پاٹے کی با اس تش نر سڑے پاتی کی گی پختن سڑے با پاتی کی گی عزتدار سڑے با پاتی کی گی تاریخ لرم کے سڑے با پاتی کی گی زکا چی زمان دا پار آگا وقت دا قیامت وقت ہو پا منگ دماکے کے دے پا منگ حملے کے دے پا منگ ہر قسمہ کوشش کے دو خو الحمدللہ زار دا دے خرصر نشا چی دی ہر ستزان نوزے کو پاٹی نپری دی نو چی آگا وقت ہو نو پا آگا وقت کے سنگ چی ماہوے نران پاتی کی گی کی دڑان نہ پاتی کی گی نو سیب عمری للاڑو وڑا وڑا گیر اپرے خودا اوی پیغمبر علیہ السلام تو بخدا تو وی پیغمبر علیہ السلام میں پا خوب کیوں نہیں دو
او پیغمبر علیہ السلام را لدا برګه جنډ راکړه چې دا والا او دا دې نه خلا نو پښتنو کوچره دا خبره یو درته مخامخ کیږي او دا لوز درته کولی شي چې مال پیغمبر علیہ السلام په خوب کې راغلو او ماته دا جنډ راکړه او اوس به ان شاء الله دا خوب په تعبیر تر مرګ پورې دغه جنډې سره ولاړم ورکه ورلوډونه بیا موږ به ویو یو سړی غیرتی دی ننګیالی دی په خپل پیغمبر ننګ دی امل خان آی لوف یو دا سوای بیا سو شو چې پوه شو چې حالات بدل دي دور د ملایانو هم نه دی نو بیا یې یو بله پارټي بدله کړه او په خوب کې جوړ دی ځل مراد سعید لیدلی دې ځلې خوب کې مراد سعید لیدلی و دا اوس شرم دی که نه دی چې یو سړی د قام د دوکه کولو دپاره دې حده پورې ځي پښتنو ځان مه دوکه کوئ ابل هم ستاسو رنګ کې رنګ و ښه مزې وې ښه چرچې وې ښه مشرې وې خو که نه د ممبرې دپاره یو انسان دې حد ته ځي چې هغه د خپله جامه کوزی نه پټی او د هغې د پاسه دی د دین په جامه خلک دوکه کوي لکه زه ډېر څه نه وایم خو موږ او تاسو یې پېژنو لکه اوس ارشد عبدالله صاحب مولانا دی نو بس موږ به څه ووایو ډېر څه کړی نه کوو عوامی نیشنل پارٹی ما زما پلار زما د ټولو مرګرو تاسو ته چې دا مثال مخامخ درولې دی نو خلکو کې زړه پیدا خلکو کس نے پیدا کیا تھا شہزاد الدین ممبر ہی سبا اعجاز خان ہم ممبر کی دیشی شبا شیراز خان ہم ممبر کی دیشی شبا محفوظ ہم ممبر کی دیشی سبا بل دا خدای خدمتگار سے ممبر کی دیشی ہو بل ہم دا خدای خدمتگار سے خلکو کڑا پیدا کیا چھے کزڑا قوم چھے دانور پاٹیانے مڑو کی او وفالہ نامور کی وفالہ بل صلی دور نکی ایمان تیر کے د خپل واغه مشرانو د هغه خدای خدمتگارو د خپل نیکونو او بلکې د چار صدې خلک ما سره مخامخ ناشتي من خدا دا ولرو چې زمنګ نارینه نه زمنګ زنانم خدای خدمتگار وي زمنګ زنانم باچا خانې وي دا خپل زنانو غیرت او پختو ګټه او دا شهزادو دینو ګټه کور پا کور کلی پا کلی ہو کر سے ذرا زان خبر ابا نکوم ذکر کو ذرا ذات خبر اکوم
او د دې خلکو په مخ کې کوم نو زما په خیال چې زه دې مشرانو سره سره ظلم کوم زه خو ستاسو کشر یم ستاسو په لاسونو کې رالوې شوی یم تاسو نه مې ښو بدې زده کړې دي تاسو نه مې پښتو غیرت زده کړې دي او انشاءالله دا مې په وینه کې هغه د خپل پلار نیکه یو جوش دی چې که تاسو ما سره ودرېږئ نو انشاءالله لس کاله دې چار صدی وکتل یو ممبر ولېږه هلکه تش په دعاګانو کار نه کېږي په دعاګانو کار نه کېږي او بیا چې دوام درته کوي او دوه سوه روپۍ هم لاس کې ورکوې په دغې دوا بلا څه کوې روشي دا بلا کومه دوایي زه چې درته وایم دا چناو د پنځو کالو دی نو ودرېږئ په خپله خپل ځان سره ودرېږئ د دې چار صدۍ نه چې قلم د ولی باغ نه بار کس تللی دی په اسلام آباد کې نمایندہ شوی دی د چار صدۍ ذکر نی د چار صدۍ تپوس نی د چار صدۍ پوښتنه نی د چار صدۍ نوم او نښه نی بلکې زه دا یقین سره ویلی شم چې تیر لس کاله به د اسلام آباد په پارلمان کې د چار صدۍ ممبر په مایک سلام هم نی اچولی او بل خو وګوره چې زما کور زما کورنۍ د خپل شنغر او زما شنغر زما کور سره کو هغه په سن سنتیس کې د ډاکټر خان صاحب په شکل کې کو هغه په سن تریالیس کې د خدای په خلی غنی خان په شکل کې کو هغه د هغې نه پس د ولی خان په شکل کې د بیبي په شکل کې او کوغه د اسفندیار خان په شکل کې چې کله ستاسو نمایندګۍ ولی باغ او د ولی باغ تسلسل ته میلاو دي نو تش په پښتونخوا کې نه تش په پاکستان کې نه بلکې د برصغیر د سیاست محور بیا اشنغري پټول بری صغیر کې د اشنغر आवाज روان او ما خپې جنې سره د غژونو لاله چیم نیم ان شاء الله زه په خپل ژوند خو پوره يم خو برابر يم د خدای خر مشکور يم خو شکریا ادا کوم ما له دا ډیر د چې زید باچا خان کړه وسه پیدا کړي د ولی خان وسه پیدا کړي د اسفندیار ولی خان زوی پیدا کړي په پښتون قوم کې پیدا کړي په دې پښتنو کې پیدا کړي ډیر الله جی ډیر الله ان شاء الله مونږ به تاسو نه ځان قربانو یو موقع به هم تاسو نه رسته کیږي ګرانو وروڼو نظریه سي نظریه هغه یو طاقت دی چې کوم واحد ما او تا سره نظریه سي نظریه دای چې زمونږ د جمهوریت میور چې د ټوپک زور نه منو د کوتک زور نه منو د قلم زور نه منو د کوټ زور نه منو یو زور نه منو واحد او واحد زور چې منو نو هغه د عوامو زور منو واحد او واحد طاقت چې منو هغه د عوامو طاقت منو او د پاکستان د جمهوریت بقا هم په دې کې ده چې عوامو ته د خپل طاقت ملو شي دا نظریه ده نظریه سی چې د باچا خان بابا نه پاتې د ولی خان بابا د ټول جند قربانه د اسفندیار ولی خان هغه آئینی توفه
چې مونږ او تاسو ته ملاو د صوبای خود مختاره په شکل کې نظریه دی چې ان شاء الله ترسو جمدیو د خپل قام په دې حق د خپل قام په دې اختیار او د خپل قام د دې وسایلو جنگ بکو آواز نه جنگ بکو او ان شاء الله عقیده هم دی چې خپل قام لبدار وړو خپل بچو لبدار وړو خپل غریب لبدار وړو د زورور د خلې نه بیر او کاغو او خپل بچی ته پخو کی پخپل نظریه د خپل نظریه د پاره دلوی نلوی ورکر دلوی نلوی لیډر او د وړو کې ورکر قربانه ورکړي د ټوپک په زور د تشدد په ضد مونږ د امن تشدد پیرا کړو مونږ بټول عمر د امن ټپې وایو مونږ د خپل قام د پاره امن غواړو پرون کوبا جوړ کې د پی ټی آی یو ځوان مړ دی زما یقین دی چې پښتون دی دی ور سره درد دلې دی چې پښتون دی دی ور سره جړې دلې دی مونږ د هر پښتون د پاره امن غواړو او مالا ته دې نظریه جواب چې کوم مونږ ټوکې دلې دا او دا تش دا ناره هم د ټوپک دغه خلکو د پاره ډز دی غواړو غواړو امن غواړو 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 مونږ په خپل خاوره امن غواړو مونږ په خپل سکولونو کې امن غواړو مونږ په خپل حجرو کې امن غواړو مونږ په خپل جماعتونو کې امن غواړو مونږ په خپل لارو کوڅو کې امن غواړو مونږ د خپل مشرانو د پاره امن غواړو مونږ د خپل میندو خويندو د پاره امن غواړو مونږ د خپل ګلالو بچو د پاره امن غواړو مونږ د خپل خاوره د مستقبل د پاره امن غواړو مونږ د خپل خاوره د ترکه د پاره امن غواړو زمونږ رونو دا نظریه ده چې ان شاء الله د ټوپک په زور کو هر سړی راضي او د پښتون د پښتنو د مشرانو د پښتنو د میندو خويندو سینې نخي نو ان شاء الله بشیر بلور شهید به مونږ نه رو دا د باچا خان د پیروکارو سینې به نه ختمیږي دا سینې به د خپل قام د پاره هر ګولۍ هر ډز هر بم هر راکټ ته ان شاء الله مخامخ ولاړي رستو به د خپل قام په خپل وسایلو خپل اختیار غواړو خپل بجلی کم چې د اوبو نه جوړو کم چې ارزان تری نه جوړو د خپل ضرورت دوه چنده بجلی جوړو بیا دم زما په کورونو کې په کوڅو کې تیاری دا نه منم آیا پښتنو خپل حق دا خپل بجلی تاسو ګټل غواړئ نو نظریه سره ودرېږئ خپل تیل خپل ګیس چې تاسو سوچو کې چې د پښتونخوا په خوره د پاکستان د ټول وطن څلوېښت فیصده ګیس دا د پښتونخوا په خوره روزي پښتونخوا ته پنځه فیصده ګیس ملاوېږي څلور فیصده ګیس د پنجاب په خوره روزي پنجاب ته پنځوس فیصده ګیس ملاوېږي ارسه باندې ارسه باندې دا هغه کو پوسی دا شتا خلیرا نه باندې ګورګورو کلی کی ګیس راوته دي پاره ګورګورو کلی کی زما استاد او پښتنې مین د خوند دړې بلې او پنجاب ته پایپ تلې دي پنجاب کې په کارخانه لګي آیا دا د خپل منم من سړو سره به د ګیس دونه فکر نی خو چې کور ته لاړ شئ او د غروان مخې درته نیولې ته په موکې بچې تاته مې پته ولګي نو د دې خپلو زنانو دا حق چې زما په خوره ګیس شته دا نه دی چې نشته خو بلې رانه وړي دا حق خپلول غواړي نظریه سره ودرېږي خپل تیل دی د دنیا تیل
چې په دې وخت کې په پښتونخوا کې دولس کویان د تیلو لګیا دي. دې کانو ته وګوره، په دې کانو کې دی د غرونو ته وګوره، په دې غرونو کې د کانو ته وګوره چې زما په سواد کې د زمرود په شان کانې دي، خو زما پښتون خام ته وګوره. په باجوړ کې نه پرېږدې چې یو ټرک او یو ټرک کې دوه یا درې ګټې پر راځي. ګټې تاسو کتلې دي؟ په لس او په دولس کروڑ روپۍ خرڅېږي. په ممندو کې یو کان دی زیارت وایټ زور ځکې دا خبره کوم چې هغه په مکه او په مدینه کې زه چې هلته لاړم هلته زه خبر شوم چې هلته د ممندو کانې لګېدلې دی. خدای ورله څه خصوصیت ورکړی چې دی باندې هر څونه نور پروزی دی، یخی دی، ګرمېږي نه. زما تش د وزیرستان چلغوزو ته وګورې نو خدای شته چې دا ټوله صوبه پہ چلی. ګرانو ورونو، دا نظریه ده. زما د بچی د خولې نوړې د بل بچی له روانه ده. زما خاوره چې د خاورې لاندې زرخیز مالامال د خدای نازولې، خو د خاورې د پاسه زما بچی شپی بلې خپې دی، نار دی، لغړ دی. زما اجرا بازار ویران دی، جمعتونه مې شهیدان دی، کور کوسیم تبا دی، په تیارو کې پراته یو. دنیا ته وګورې، سپومې ته روانه ده. سپومې ته رسېدل خو پرېږده چې چین او امریکا اوس په دې لګیا دي. یو وایي چې سپومې کې به کودۍ زه کوم، او بل وایي چې سپومې کې به کودۍ زه کوم. او موږ پښتانه د ژوند بنیادي سهولیات نه لرو. هر څه شته خو موږ ګوده یو. هر څه شته خو موږ تقسیم در تقسیم یو. هر څه شته خو موږ د تپوس نه یو. زه ګرانو ورونو تاسو نه تپوس کول غواړم. د خدای خدمتګار اولاد یو. د خپلو بچو د حق تپوس خو به کوو که نه؟ د خپلو بچو د حق نه خو نه دستبردار کېږو که نه؟ د خپلو بچو نوړی خو به ګټو که نه؟ نو دا ګوره، دا یې وخت دی. په دې وخت کې د ووټ دی پرچې ته داسې مه ګورې. وګرځې کور په کور، کوسه په کوسه وګرځې تر د اتم تاریخ پورې. خان بابا ته به 25 ګنټې خواري کوې په اتم تاریخ پورې. او د اتم تاریخ نه پس کوچرې پښتون قوم د دې اشنغر، د دې چارسدې، د دې پړانګو، د دې پاپړې، د دې میرو، د دې شولګرې پښتنو، د دې دعاوې پښتنو، په منګه دا پرزونه وکړه یا دا اعتماد یې وکړو چې موږ دې له دې خدمت وکړو. نو ګرانو پښتنو، اتم پورې تاسو خواري وکړې، بیا انشاءالله تاسو په آرام ناست یې. د اتم نه پس یو زه او یو شهزاد صاحب تاسو ټولو له کافي یو انشاءالله. د ترکې هغه پایا کوم چې د اشنغر په خاوره لس کالونه ولاړه ده، کو زمونږ حکومت ای او کو حکومت نی، خو انشاءالله ستاسو د کشر کې هغه زور شته، ستاسو د کشر کې هغه دلیل شته چې په دغه اسلام آباد کې هر څوک وزیر اعظم وي، خو چې دوه سترګې، یو یې پوزې، یو یې خولې، او دوه یې غوږونه وي. ستاسو حق به ته راوړم د چا هغه پلار هم را نه ده.